السلام علیکم ملګرو. د عمران خان وکیل خواجه حارث عمران خان په نیمه کې پریخو کیس ول په نیمه کې پریخو او د کیس په نیمه کې خپې اووخ کې عمران خان په ډاګه باندې پریخو جی چون کې عمران خان سره د وکیلانو کمی نشته. د عمران خان چې کوم قانوني ټیم دی غډیر زیات مضبوط دی. لطیف کوسا غونته شیر افضل مروت غونته غټ وکیلان قابل وکیلان عمران خان سره په قانوني ټیم کې شامل دي. خو خواجه حارث هم یو ډیر قابل وکیل جی. اوس عمران خان ولی د عمران خان دی وکیل ولی دا کیس په نیمه کې پریخو او یریدو چې دمکی ورکا یا خرڅ شو خپل ځان خرڅ کو نواز شریف تی یا د غیر طرف ولا پیسې ملو شو یا غیر څه دمکی ورکړی دا ولی دا کیس په نیمه کې پریخو دی حواله سره مطلب میډیا باندې کم خبرونه راځي بتاو سره په دی ویډیو کې شریک کیږي او آیا د دی وکیل ضرورت په عمران خان ته پراتون کې ټایم کې راځي کنه په دی باندې هم خبره کو نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. خواجه حارث هغه وکیل دی چې نواز شریف هم دی وکیل نه اهل کړو نواز شریف خلاف کیس هم دی وکیل لړاو کړو او دی وکیل نواز شریف نه اهل کړو جی. اوس عمران خان د توشاخانه کیس کې په جیل کې دی او وکیل یې په نیمه کې کیس پریخو او خپې اووه کې د دې حواله سره په میډیا باندې دا خبرونه راځي. عمران خان خپل وکیلانو ته مخکې ویلو چې د اسلام آباد های کورټ جج جسټس عامر فاروق باندې اعتراض وکړي او دا کیس د عدالت نه ختم کړي ځکه د ما په د یقین نشته او مشکل ده چې د فیر فیصله زما د توشاخانه کیس کې وکړي. د عمران خان نور وکیلان د عمران خان په دې خبره اګریو خو خواجه حارث ویل چې چیف جسټس های کورټ باندې اعتراض نه کوي نو په دې ورته نور وکیلانو وی چې ته اعتراض نه کوي نو مکو خو مونږ ممنه کوو مونږ به اعتراض وکړو. خواجه حارث خفه شو په دې خبره باندې او وی ول چې زه دا کیس لړاوم نه په اسلام آباد های کورټ او سپریم کورټ دواړو کې دا کیس لړاوم نه. هغه دا کیس ټول فایلونه د عمران خان قانوني ټیم حواله کړل او کیس په نیمه کې پریخو او خپې اووخ کې جی. اصل کې د قانوني ماهرینو مخکې هم ویلو چې د خواجه حارث د عمران خان توشاخانه کیس کې سم نه دی لړاو کړی مطلب د خپل سټرګل د خپل مهنت د خپل هوم ورک په دغه کیس کې کمپلیټلی نه دی کړی. اوس ګورو لطیف کوسا هم شته د عمران خان په قانوني ټیم کې لطیف کوسا غونته قابل وکیل هم شته شیر افضل مروت هم شته وګورو چې راتلونکي ټایم کې دغه وکیلان عمران خان ته ریلیف ورکړي کنه او ګورو به چې راتلونکي ټایم کې د خواجه حارث عمران خان ته ضرورت راځي کنه چونکه خواجه حارث تاسو له ویډیو سٹارټ کې مو وی چې دا هم یو ډیر قابل وکیل دی مطلب تاسو له ما دا هم وی چې عمران خان نواز شریف چې نه اهل شو نو دغه خلاف کیس هم دی وکیل خواجه حارث لړاو کړو جی. اوس خواجه حارث په نیمه کې د عمران خان توشاخانه کیس پرې خونن چې کوم های کورټ کې سنوي و په سپریم کورټ کې هم سنوي و نن بيخي غیب او راخاره شوی نه دی. لطیف کوسا دی حواله سره وی چې فایلونه جمع کړي لطیف کوسا نه سوري شیر افضل مروت په خپل بیان کې وی چې خواجه حارث فایلونه را لګلي دي نن ښکاری نه نو کې دیشي د میډیا ته تاسو کو چې پرشاغه کیس نیمه کې پرېخو نو چې کوم شیر افضل مروت ته هم د غرنګوي چې کې دیشي پرېخي وزکه فایلونه ټول را لګلي ډاکومنټس ټول د کیس مونږ ته را لګلي دي هغه خپل ښکاری نه نو کې دیشي چې کیس پرېخو دی خو شیر افضل مروت او لطیف کوسا چې په دې میدان کې موجودي مطلب د عمران خان د ډیفنس لپاره موجودي نو د بل وکیل ضرورت عمران خان ته نه راځي. شیر افضل مروت یو ډیر قابل وکیل دی ورسره لطیف کوسا هم د په قابلیت کې هم هیڅ شک نشته د عمران خان د لپاره د عمران خان د ډیفنس د لپاره مطلب هر قسم کاروایی د کول شي. نو دا اپډیټس تاسو سره مې شریکول د خواجه حارث حواله سره چې خواجه حارث د عمران خان وکیل عمران خان په نیمه کې پرې خو توشاخانه کیس کې او کیس ول په نیمه کې پرې خو او د میدان نه خپې وښکې ډیره زیاته مننه. والسلام.